او کصیب من السماء فیه ظلمات ورعد وبرق. او یا مثال د دوی پشان د خاوندانو د باران دی، هغه چې را کوزیږي د اسمان نه، هغه چې په دې کې تیری دي او ګړز ګړوز دی او برېښناګانې دي. دوی داخلي ګوتې سرونه په غوږونو کې د وجې د ویرې د مرګ نه، او الله تعالی یې احاطه کوونکی دی په کافرانو. علامه بیضاوی رحمه الله یو څو مباحث ذکر کړي. اول بحث د دې آیت کریمه معطوف علیه څه شی دی، دا په چا عطف دی، او دا او دلته څه دپاره ذکر دی، دا به ذکر شي عطف علی الذی استوقد نارا. دویم بحث د سیب معنا څه ده. دریم بحث السماو کې د الف لام کوم الف لام دی، دې کې به دوه احتمالات ذکر کړي. څلورم فیه ظلماتن کې به ظلماتو کې دوه احتمال ذکر کړي او د جملې ترکیبي نحوي به وکړي. پنځم د رعد او برق لغوي تحقیق. اول بحث د دې آیت کریمه معطوف علیه څه شی دی، نو دی وایي دا عطف دی په الذي استوقد باندې، نو کاف به زایده شي، تقدیر د عبارت به داسې شي مثلهم کمثل ذوی سیب، مثلهم کمثل الذی استوقد نارا یو، مثلهم کمثل سیب مثال د دوی پشان د مثال د باران دی، خو د باران نه مخکې به ذوی ذکر کې، ځکه باران خو یو شی دی، نو بیا به د دوی تشبیه د باران سره راشي، او دوی خو زوات دي. دویم دا د یجلون اصابعهم کې ضمیر دی چې هغه چا ته به راجع کې کنه، نو ذوی دی چې ذکر که نو ذوی ته به راجي، عبارت به په حذف د مضاف سره شي. پې پوه شوئ. کاف به زایده شي، که کاف زایده نشي بیا هم نقصان راځي. هلته کمثل شته که نه، او مثلهم کمثلې ذوی سیبن به شي. اوس پې پوه شئ دغه نقصان راځي، دې وجې نه کاف به زایده کړي. کمثل ذوی سیبن عبارت دی په حذف د مضاف سره ولې که ذوی دی ولې راویسته، لقولی تعالی د دې قول د الله تعالی د وجې نه چې یجلون اصابعهم، یجلون کی ضمیر او اصابعهم کی ضمیر دوی ته راجع دی که نه. او بارک کې دا دویمه خبره ده. او دو مثالونه شو، نو سائل سوال کوي چې او خو د تشکیک د پاره راځي، او تشکیک خدا هغه چا د پاره چې حقیقت حال چاته معلوم نه وي، نو خدای څنګه او ذکر کوي. سوال پوه شئ. نو دی جواب کوي چې او خو په حقیقت کې د تشکیک د پاره دی، خو دلته کله د تساوی د پارم راځي من غیر شکین، دلته د تساوی د پاره دی من غیر شکین، دا مجازي معنا ده او حقیقي معنا باندې نه دی. او فی الاصل للتساوی پی شک، او په اصل وضع کې دی د پاره دی چې تساوی پی شک ده. جانی زیدون او عمرون، زید راغلی او یا عمر راغلی، شک دی پکې چې عمر دا پې پوه شئ تساوی ده په دې شک کې، بس برابره ده چې زید راغلی او که عمر، ترجیح د یو طرف هم نشته. ثم تصافیه بیا توسع شو په دې کې په اطلقت نو اطلاق د دې او شو د تساوی د پاره مطلقا من غیر شکن
د دې مثال لکه جالس الحسن او ابن سیرین، د حسن بصری سره کینا یا د ابن سیرین سره کینا. دا معنا نه ده چې قائل شک دی چې یا د حسن سره کینا یا د ابن سیرین سره، بلکې صرف تساوی د پاره، تساوی په شک د پاره نه دی. خو خري د کاغذ سره کینې کاغذ سره او کړه دواړو سره دلته بیا جمع هم جایز. یا لکه دا قول د الله تعالی ولا تطع منهم عاصما او کفورا، تابعداري مکوا د دوی نه د ګناهګار سره او د ناشکر سره، د ناشکر د ګناهګار تابعداري مکوا. دلته شک نه دی چې الله شک کې دی چې دا عاصم دی او که کفور دی، بلکې د مطلق تساوی د پاره ده. ولا تطع معنا عصیان نافرمانی د عاصم هم کوا او نافرمانی د کفور هم کوا. پینا تفید دا پیدا کوي تساوی په حسن مجالست کې، چې مجالست ناس تخدا د حسن سره یا د ابن سیرین سره. او وجوب الاسیان، او دا پیدا کوي چې اسیان واجب دی د عاصم هم او د کفور هم. پوه نه شئ لکه دا وجوب الاسیان د کوم ځای معلوم که ولا تطیعنا کنه تابعداري مه کوه، نو څه کوه؟ اسیان کوه کنه. نهی عن الشی چې راشي نو امر په ضد د هغې باندې کړه. دلته نهی د څه نه راغله؟ د اطاعت نه، نو امر شه په ضد د اطاعت چې هغه اسیان دی. مسله باندې پوه شئ. ومن ذلك د تساوین من غیر شکن، دا قول د الله دی. او کسیبین، دا او کسیبین کې داوم د مطلق تساوی د پاره د من غیر شکن. ومعنی او معنی دا د چن قصه المنافقین، قصه د منافقینو مشابه ده بهاتین القصتین، د دو قصو سره. قصه د منافقینو مشابه ده د دغه دو قصو سره، یو قصه د مستوقد ده او بل قصه د زوی سیب ده. وان هما دا دواړه قصې برابر دي په صحت د تشبیه بهما د دې دواړو سره. وانت مخیر المخاطبه، تا ته اختیار دی په تمثیل کې بهما، په دواړو تمثیل کې، او بیایهما شی ته چې په یو کې ستا خوښه ده. پې پوه نشته. خدیم بحث سیب څه ته وایي؟ سیب د فیعل وزن دی. سیویبو من الصوب وهو النزول. سیویبو واو یا شو یا په یا کې مدغم شنو سیب ته جوړ. او صوب څه ته وایي؟ نزول، راښکته کېدل. ویقال للمطر، یا د سیب مطر ته هم سیب وایي، وللسحاب او ریزې ته هم سیب وایي، او باران ته هم وایي. قال الشماخ واسهم دانا صادق الوعد سیبو. پې پوه شئ. ګورئ مخکې شعر داسې دی: عفا آیه ریح الجنوب مع الصبا واسهم دانا صادق الوعد سیبو. د شعر اولنی قصه مطلب دا دی: عفا آیه، د محبوب نخې ختم کړې. چا ختم کړې؟ ریح الجنوب مع الصبا، جنوبی باد او د سبا باد. د قدمونه ایښي وو، نو د سبا او د جنوب باد راغی، د قدمونو نخې ختم کړې. بل څه شي د قدمونو نخې ختم کړې. واسهم دانه صادق الوعد سیبو، هغې تورې ورېځې دانه چې ځمکې ته نږدې شوې وه، صادق الوعد رښتونې وه په وعده د باران کې. صادق الوعد هغې ورېځې ته وایي چې تش غورېږي نه، بلکې باران هم راوري، هغې ته صادق الوعد وایي. سیبو هغه چې باران راورونکې وه. تیسې پر پوه شئ. نو دلته سیب په معنا د باران سره. و پل آیت یا پایت کریمه کې یحتملهما، احتمال د دواړو د احتمال لري چې دا سیب دی په معنا د مطر سره شي یا په معنا د وریځې سره شي. دواړو احتمال پکې شته، خو دی وایي راجح کم یو دی. وایي راجح دا چې سیب په معنا د مطر سره دی. و تنکیره، نکره ځکه ذکر کړی انه ارید به نوع من المطر شدیدون، ځکه مراد په دې سره یو قسم د باران دی، هغه سخت قسم. یو ځل ویل چې احتمال دی پکې، اوس وایي چې
مطر ته مراد دی. نو جواب دار چې یو طرف ته ترجیح ورکول دا خو منافی نه دي د نفس احتمال سره کړه. نفس احتمال پکې د دواړو شته کړه. تاسو ما په دې خبرو پوهېږئ. و تعریف السما دا دریم بحث دی. اسمان ولې معرف السما ولې معرفه ذکر کا او کسیب من السما وای دا الفلام پکې د استغراق د پاره دی. اسمان خو یو دی کنه ټوکړي اطرافونه خو جدا جدا دي. اطرافونه ټوکړي ټوکړي او جدا جدا وګرځول شي نو ځکه ورته استغراق ذکر عموم به پکې راشي. او تعریف د اسمان لدلالت دې دپاره چې دلالت وکړي الله په دې خبره ان الغمامه چې دا ورېځ مطبقن رانیون کې دا آخذن رانیون کې دا بیا پاک سماع په ټولو کنارو د اسمان کلیا ټولو فإن كل افق منها يسمى سما ځکه هر افق د دې اسمان نومول کېږي په سما سره. کما ان کل طبقة منها سما لکه هره طبقه د دې نه سما ده. قال شاعر ویلی دی ومن بعد ارض بیننا و سماء. شاعر دا شعر ویلی کنه ومن بعد ارض مخی شعر عیسا دادا فاوها لذکرها اذا ما ذکرتها ومن بعد ارض بیننا و سماء. فاوه لذکرها ډیر افسوس ده ډیر دردمن کېږم په ذکر په یادولو د محبوبې اذا ما ذکرتها چې کله دا یادوم. ومن بعد ارض او ډیر دردمن کېږم د لرېوالي د ځمکې نه بیننا زمونږ په منځ کې و سماء او کنارې د اسمان او حصه د اسمان طبقه د اسمان. سماون هلته طبقې ته وایي السما ګڼو طبقاتو ته وایي. تاسو په دې پوه شئ که نه شئ پوه. نو السما معرفه ذکر که د استغراق دپاره خو د دې تقویه د یو څو خبرونه کېږي. امد به ما فی سیب من المبالغه قوي کړه به په دې سره ما هغه څه فی سیب من المبالغه په سیب کې مبالغه ده. سیب کې مبالغه ده کنه نو چې السما معرفه شي نو دا د سیب مبالغه به د دې تایید شي تقویه به شي استغراق دپاره. مبالغه پکې د درې وجو نه ده. من جهت الاصل یو د اصل د وجې نه ده. اصل یعنی د مادې د وجې نه. څه د وجې نه؟ مادې د وجې نه. تاسو په دې خبره پوه شئ. ځکه چې سیب کې دا صاد د مستعلیو نه دی یا مشدده ده او با شدیده ده چې دلالت کوي په شدت نزول باندې. ځکه دا حروف پکې داسې ذکر کړ چې هغه په شدت دلالت کوي او په اوچتوالي باندې. فکر تم خیال راغی که رانغی د مادې د وجې نه پکې مبالغه ده په سیب کې. والبنا او د صیغې د وجې نه پکې ځکه دا صیغه د صفت مشبه ده هغې کې څه دوام و ثبوتي پکې. دریم و تنکیر پکې راغلی دی. تنکیر هم د تعظیم دپاره دی. وقیل چاویلی د المراد بالسما السحاب مراد په السما سره سحاب دی. نو فلام لتعریف الماهیتی بیا لام د څه دپاره دی؟ لام د تعریف ماهیت دپاره دی. د ماهیت نه حقیقت من حیث هیه نه دی چې جنس ورته مونږ وایو بلکې ماهیت نه مراد حقیقت دی. خو د دې حیثیت نه چې متحقق دی په ضمن د پرد ما کې چې د هغې نه تعبیر مونږ په الف لام یهدي ذهني سره کوو. پوه نشته ولې هم داسې متعینه کړه ځکه که استغراق دپاره کو او یا د جنس دپاره په ضمن د کثیر کې نو د ټول اسمان نه خو باران نه راورېږي که هغې کې بیا عموم دی که او که د حد خارجي دپاره کو نو اسمان معین خو نه دی مراد هغه حصه معینه چې د دغې معینه ده چې متکلم مخاطب ته معلومه ده د هغې نه راوری بلکې د یوې حصې نه راوری چې هغه چاته نه ده معلوم. پې پوه نسلی فیه ظلمات ورعد وبرق ان ارید بسیب المطر که د سیب نه مراد باران شي
نو معنا به داسې شي چې به د باران کې تیری دي ګړز ګړوز دی او برېښناګانې دي نو باران کې دا ظلمات جمع ظلماتو نه څه مراد دي په ظلماتو تکاسفه د ظلماتو نه مراد ظلمات د ګڼوالي دی باران ساس کې ګڼي نو یو تیارې شکل جوړی که نه بتتابع القطر یو د بل پسې راتلو د دغه د څاڅکو دا یوه ظلمت چې و ظلمت غمامیه او دویم ظلمت د چا دی ورېځې ما ظلمت اللیل سره د ظلمت د شپې نه وجعله مکانا للرعد دا دفع دی اعتراض ده اعتراض دا د فیه په دې باران کې تیری او په دې باران کې ګړز ګړوزي او په دې باران کې برېښناګانې دا باران څنګه مکان او ظرف وګرځاو د رعد او برق دپاره د ادنا ملابست د وجې نه تعلق د وجې نه هغه دا ده چې د رعد او برق د دې باران په اوچته حصه کې دي او په هغه ځای کې دي چې کوم ځای نه باران راوریږي د باران مناسبت دغه اوچت ځای سره شته که نه نو د هغه اوچت ځای کې چې کوم دی برق او رعد هم دی نو د دغه ادنا ملابست د وجې نه متر د رعد او د برق دپاره ظرف جوړ کړو ځای باندې پوه نشته ګورئ جعله دا یې وګرځاو دا متر مکان للرعد ځای د رعد دپاره او د برق دپاره ولې لأنه ما ځکه دا رعد او برق پی اعلی او په اعلی د متر کې دی و منحدر یو په ځای د رانازلېدلو د هغې کې متلبسین به دا متلبسی دی تعلق دی به د متر سره و ان اریده که مراد د سیب نه سحاب شي په ظلمات صحمته توروالی دی و تطبیقه او دا دی چې بعضې د پاسه دي دوه شو ما ظلمت اللیل پې پوه شوئ و ارتفاعها بالظرف وفاقا دا ظلمات و رعد و برق دا مرفوع بنا بر سدی دا رفع بنا پسه ده یو خدا ده چې فیه جار و مجرور خبر مقدم شو ظلماتون معطوف علیه او رعدون او برقون دا معطوفات شو معطوف علیه سره د معطوفاتونه دا مبتدا مؤخره شو دا خو عام ترکیب منګه کو خو دی وی و ارتفاعها بالظرف وفاقا ارتفاع د ظلماتون او رعدون او برقون دا په څه سره شوې ده په ظرف سره شوې وفاقا په دې کې اتفاق ولې ځکه دلته لانه ځکه دا ظرف معتمد دی په موصوف باندې اعتماد کړی دی که اعتماد یې په چا کړی دی موصوف باندې نو چې کوم ځای کې ظرف اعتماد په موصوف باندې وکړي نو بیا خبره خلاصه شو بیا خو عامل دی که نه ظلماتن و رعدن و برق دا فاعل دی د دې دپاره د چا دپاره پیه د پیه دپاره فاعل نه دي ګورئ ښه د دې د متعلق دپاره چې ثبتت دی تاسې په دې پوه شئ ورات څه ته وایي صوتن هغه اواز ته وایي یسمع من الصحابې چې اورېدل کېږي د ورېځې نه والمشهور مشهوره خبره دا ده چې ان سببه سبب اضطراب و اجرام الصحابې یو بل سره لګېدل د هغه جسمونو د ورېځې دي و استکاکها د یو بل سره داسې کړسېدل اذا حدت حری چې کله خوځی دی لره باد من الارتعاد د سنه د حرکت نه دې پر پوه شئ والبرق څه ته وایي ما یلمع من السحاب هغه چې برېښنا راځي د ورېځې نه من برق الشیء بریقا وکلاهما د رعد او برق دواړه مصدر دي په اصل په اصل کې ولذلک دې د وجې نه لم یجمع جمع نه کړی شوي لکه ظلمات چې څنګه جمع شوي ده که اصل صیغې ته وکتل شي چې مصدري ده پې پوه شوئ که نه بس